السلام علیکم زخو او ټولو نمخ کې مردان خلکو ته سلام کول غواړم او زما اویس بچا نوم دی زه ایز ا مارکیټینګ مینیجر دلته کار کوم او ما سره خپل ټیم دی خ پراپر ټیم دی په دې کې مونږ سره گرافک ډیزاینرز دی په دې کې سیلز پرسن مونږ سره دی په دې کې چې کوم دی ایون زمون کوشش دا دی چې دې کې مونږه ډیلرز الحمدلله ډیلرز ډیر زیات اٹریکټ شو راغله خ برابر ډیلرز دی اغي کمیشن سټرکچر هم خ برابر دی نو ډیلرز اوس الحمدلله انټرسټ اغشتل شروع کړو او دا ګلیکسی مارکیټینګ کمپنی دا دا یو د ډاکټر صاحب مطلب خپل کمپنی دا او مونږه ډیر کمپنیانې داسې وکته خو هغه هغه شانتې ریسپانس نه نو ډاکټر صاحب دا کوشش وکړو چې دا مونږ پخپل وکړو او یو کار چې خپل کیږي نو هغه فائدہ ډیر وي او هغه شان سنسیری ټیم پکی وي او هغه نه بعد الحمدلله مونږ سره د پروجیکټ پروګرس حواله سره خبر ده چې مونږ یو دوا پی ایچ ڈی انجینئرز هایر کړی دي سټرکچر او درې بی ایس سی انجینئرز دي بی ایس سی انجینئر الحمدلله یو داد دی او هغه وایټ کیپ والا هغه بی ایس سی انجینئر دی او مخکې چې کوم دی هغه لګیا دی کار روان دی او که خیری مونږ انویسټرز هم الحمدلله دا خبره کوو چې دا پروجیکټ بیسیکلی دا د انویسټرز دی مونږ دلته ایز ا نوکران کار کوو انویسټر په دې کې س پرسنټیج مالک کی چې انویسټر به که خیری د خپل پروجیکټ په خپل اوچته یو کامیابی به او زمونږ به وسره پورا هیلپ وي. السلام علیکم زما شاهد علی خان نوم دی او زه امیر ګروپ آف کمپنیز سی ای او یم. دلته چې کوم دا کار اوس روان دی ټول نه مخکې چې کله انویسټر راځي نو هغوی لوکیشن ته ګوري دی ډیر پرائم لوکیشن دی تاسو که وګورئ یو سایډ ته خاکسار مارٹ دی او سیکنډ سایډ ته چې کوم دی دا ولیان شاپنگ مال دی بل دا چې څنګه جوړیږي دا جسٹ لایک اسلام آباد والا سینټورس که تاسو کتلی وي نو انډور ټول شاپس به وي سنٹرلی هاٹ او سنٹرلی کول به وي او هغې نه علاوه د کوم انویسټرز دی هغې دپاره پکې دی اوس پیکیجز ډېر ښه لانچ کړ نو زه خپل ځانیم دی سره اوس لګیا یم او ګورم لکه دې سره کوم خبر روانې دي نو ټو فلور یا ون فلور ایز اے هول ته مونږ اوچتو لګیا یو خو دا ولې اوچتو لګیا یو اوس چې کوم هغه اعتماد مونږ له پکارو هغه دې زموږ بحال کړو نو اوس دینه پس به مونږه یوازې دا نه چې بل ته سټاپ کوو ان شاء الله چې دغه فلور مونږ مخکې سیل آؤٹ کړو نو پسې بیا به نور هم کوو او دا پروجیکټ حوالے سره خبره کول غواړم چې دی کوم اوس دا سټرکچر وایز لګیا دي نو ته ډېر زیات مطمئنه شوم ځکه چې ډی دی په کار باندې کمپرومایز نه کوي نو مین شی دا دی چې سټرکچر د دی مضبوط وي نو فردر به دی بیا نور هم ډیلیور کړی شي.